محفل چې تود شي هر سړی د جام خبرې کوي په مدهوشۍ کې به څوک څه د کام خبرې کوي محفل چې تود شي هر سړی د جام خبرې کوي په مدهوشۍ کې به څوک څه د کام خبرې کوي د عقل فکر او شعور وړاندو د پاره مدام د عقل فکر او شعور وړاندو د پاره مدام رڼا کول وي هر لار امام خبرې کوي دلته امام نه مطلب رهنما خبرې کوي کنه او د خپل ولس د ازادۍ او خوشحالۍ په خاطر چرته یو سر وي چې د دار او دام خبرې کوي د نوي سر او نوي ساز په سرود نه پوهېږي د نوي سر او نوي ساز په سرود نه پوهېږي پښتون لا اوس هم د بلې او بام خبرې کوي د نوي سر او نوي ساز په سرود نه پوهېږي پښتون لا اوس هم د بلې او بام خبرې کوي دا د خدای او بلندۍ په نوم پریوتي خلک دا د خدای او بلندۍ په نوم پریوتي خلک څه زورور دي بیا د کم مقام خبرې مهرباني چا اغستې رانه فکر چا قلم دی چا اغستې رانه فکر چا قلم دی چا مې وړی د وجدان نشه و خم دی دستارونه لپټې مې خورې کېږي چا ظالم مو په سودا کړی قسم دی هیڅ د یار او د اغیار بلتونې نشي هیڅ د یار او د اغیار بلتونې نشي هر مخبر زما د کلي او د چم دی هیڅ د یار او د اغیار بلتونې نشي هر ممبر زما د کلي او د چم دی په جانان د ستمونو به څه وایم په جانان د ستمونو به څه وایم چا اغستې تر رسا او چاته دم دی سره ګلونه په محفل کې پاڼې پاڼې نسکور شوي د رنګونو جامې جم دی د خزان د قهر نظر وړاندې د سپرلي په تندي سورې د هر زغم دی قدغنونه د شاهین په الوتو دي د اسمان د په وسعتونو کې ماتم دی د زمانې د وخت څه د نظام مجبوري زمونږ په برخه کې لیکلې د مدام مجبوري اوس داسې نه ده کله د ورور او کله د ورور کله د پلار او د خاوند غلامي ښځه سنوم دی په هر ګام په هر مقام مجبوري څومره تیاره ده څومره خوف دی څومره ویره خورا د هر خواهش جنازه وځي په ناکام مجبوري زه د غضب نظر هر یو آکانه خبر هره خبره مجبوري هر یو سلام مجبوري کله دیاړي او مزدوري کله خیرات او زکات چې ډوډۍ نه وي قبول کړي هر الزام مجبوري د مجبورو او د سلګونه بغاوت بخوي څوک مو په دار مجبوروي او څوک په دام مجبوري بله خبره چاته څنګه وکم څه به وشي د سرمایې د مهر چاپ دی هر کلام مجبوري بله خبره چاته څنګه وکم څه به وشي د سرمایې د مهر چاپ دی هر کلام مجبوري او د زړه شاهین د الوتو په تمه مړ شو د وسعتونو د اسمان هر یو پیغام مجبوري ډېره مهرباني خوشحاله شي په دومره ډېره مورې د ما کله